فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. محترم الشوق سرا درود شریف ہوئے محترم طور نامخ کی دا ختمون دے اللہ پاک زمونگا دی بچو تا او دی مور پلار تا او دی خاندان تا او دی کلی علاقی تا خصوصا او تمام عالم اسلام تا عموما مبارک. محترمو در دیوی مقام دے کہ انسان دا اللہ تعالیٰ پا دی کتاب بانی پویش. قرآن حکیم دا اللہ تعالیٰ کتاب دے پورتا اسپانونا انوار فرمیس پوری کتز مکہ غرولا دریابونا انسانان پیریان فرشتی تا ٹوٹ لازی ٹوٹ سنونا دا اللہ تعالیٰ دی دا داغ کتاب دی دا رب العالمین اللہ لوے دی دا اللہ تعالیٰ کتاب دی. اچھے سوک دا اللہ تعالیٰ پا خبر پوشی دا اللہ پا کتاب پوشی آخر بے خلق دی قرآن تا مونگا کلام اللہ والی کلام اللہ دا اللہ تعالیٰ خبری دا قرآن دا اللہ خبری دی مخلوق سرکی اقیم الصلاة من ادروے آتو الزکاة زکاة ورکے کتب علیکم الصیام پتاس رجب فرض دا اللہ خبری. لیکن کلا یہ انسان دا اللہ تعالیٰ پر خبر نپوئی گی تو اللہ تعالیٰ پر انسان پر کم نظر گوئی تو زمان پر خبر نپوئی گی. تاسو سرا یہ انسان خبری کی تو تا خبرو کی تاتی ویچرا بائی سیکتے بیاو کا بیاو تو کی ویرا بائی سمپور شمتو بیاو آیا تیو تا بیاو آیا اخو ویرا پتا پیرا ہوئے نپوئی بشو رتبو دیتا خارق انسانی تب خبر نپوئی. تو اللہ تعالیٰ منکوائی کہ تاسو سے ہے تاسو دماغ کا اندر چانی ہے کانڈر کی یو تنی یو چھت کی دا تمام ازمکا تل شو آسمان پی چھت دا یو خپل بنگلہ اللہ جوڑا اور بیا بنگلہ کی رانا بکار وینوار سپنگمیس پوری دا پکی بلپون واجو بیا دا خلاص کا ضرورت کی فصلونا و باغونا دا خلاق دریابونا خورونا چینی کویان دا ٹھیکویلی دا وور ضرورت بھی وور پکواچا تاسو سوچو گے کہ دا انسان دا زندگی کم ضروری سے دول دی اخوار اللہ پاک اسوا اللہ دا دی خپل کانڈر زمون لگ کرائے نگواری چی دا برنا بیرون دا روڑی کی چی تاؤس دا ما کانڈر کی دا ما بنگلے کوس ہے مونگلہ باللہ کرا دا دی انوار سپنگمیز دستور بل لرا لگی چی تاؤس دا انوار بجلی خورائے مالا باللہ ہو رہی دا چاپلار بے وقت دا مونگلہ اثر آتی انسان تو ہوئی چی تو خود ما کانڈر چی خوری زما سکی زما اغن دی زما خز در مادر کلی دا بچی در مادر کلی دی روزہ در مادر کلی دی تو بس گئے تو آیا تو بس گئے روبار اب انسان دا اللہ تعالیٰ دا کتاب اور پروان دے دا چاہ کتاب دے چاہ کتاب میں
صدر سے بھی پرواہ نہ لری وزیر اعظم نہ لری جرنیل کرنیل برگیڈیئر گورنر وزیر اعلیٰ اس پر شہزاد چا کتاب دی او دې زمونږ نه څه غواړي او موږ دله ورسره خدمت کوو الله پاک دې زمونږ دا سوچ نصیب کړي الله پاک دې خپل کتاب خدمت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام لوی خلق دا غیر غسل هغه کوم مقام ته رسیدي موږ سره ټول غم بخښي دي چې وای سبا خورو حال لري الى قرآن حکیم مونږ د دې رزق د ګټلو کومې طریقې ښیي دا بل ترلو حدیث کې راغلي یو سړی ورته راغی کېناست جړانګ ولی ورته شروع کړه دی ولې ویل صاحب بچي مې دي ډوډۍ مړېږو نه نبي علیه السلام ورته وفرمایل ورته وی بچو چې کور ته لاړ شي نو په خپل کور والا باندې سلام واچوه او بیا سورہ اخلاص یو پیرو قل هو الله سورہ دې ته لار په بیبي باندې سلام واچو سورہ اخلاص یو پیرو وی خدای وته وی سیم د سووي وی سیم راته وی چې کور ته راشي په بیبي سلام اچو ایو پیرو سورہ اخلاص وایا لی پته عمل کاوه کړه چې هغه په دې ومنټو نه دغه صحابي وي ما په دې حدیث باندې عمل شروع کو لږه موده کې مال الله دومره مال راکو چې ما به خلکو سره امداد هغه خپله لوږه تنګه وختمه بابا خلکو سره امداد کا نن مونږ پښتانه او په ښځو باندې سلام وجلي ولې بیا دومره درځي چې دوی په ښځو باندې سلام اچوه نبی علیہ السلام دا یو بغیر نہ بیبیالی شکور ترابی سلام اچھی و تناتے ساسے ایسے پتی وجم وطول خوار خلق سمر پوری چیز نبی علیہ السلام طریقہ دی پجون کی 24 گھنٹے نظر آؤس ترسی کرنے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ اللہ قسمیت اور فرمائی قسم زمانے پخبل ذات قسم لی کہ استاسو دا پارا نمون عمل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دکا زندگی تیروا کمچی دلتو کویا دبل چاہ زندگی مخوخا دلی طالبان کو ہے مقصود داری چنن خلق بدی نبوئی گی کہ زمونگا دا عقیدہ دا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا تمام پیغمبران و سردار دا تمام پیغمبران و غوردی نتو ہے داغ پیشن با معمولی پیشنی داغ خراس کاک با معمولی خراس کاک بھی سنگ چی نبی علیہ السلام سردار دی داغ پیشن سردار داغ خراس کاکم سردار فساد افسوس کنن لمونگا دا قرآن سنت سرا مینا نشتا کال راشی کال تیر شی تو قرآن آوان نری چی تلاوت یو پیردو علماء یو وفد راگی ناسو ماسرا خبر کو یو عالم پا موبائل لواغس بیچه ماتا لمدینی منورین یو عالم مسج کرده مدینہ منورہ کی یو مشر عالم بزرگ اگر نبی الاسلام خوب پیونی دا ناس واسر خبری کولی با خبر کی وطا نبی الاسلام بگی دی اکری دا امتنا جب اے داو ویلا چی لما امت مزنکی دا نبی الاسلام دا امت بگی لو لما امت مزنکی اور دویم داوی چی لما امت دا قرآن تلاوت نکی دا سمرا سخت خبری دا خود امر خبری چاکی نکتا دا قرآن تلاوت کوئی بلکہ دی سرے خاص کر دا علماء نکی لو پر کہ علماء حضرات دا قرآن تلاوت پابندے سرے عوام کو پرید ہو پرید علماء نکی دا قرآن تلاوت کوئی اور کہ دا غوار ہے کہ علماء دی دنیا حاصل شی ماتا سورہ واقعہ وایا
नबी अलैहिस्सलाम फरमाई मन क़रा सूरत अल-वाक़िआ कुल्ल लैलतिन लम तुसिब फाक़तुन अबदा कि सूख सूरह वाक़िआ अर्श पवाई कुल्ल लैल अर्श पा माहाम मानर पास कमाहा मुर्शी मासुतल मानर पास मासुतन मुर्शी तहज्जुद तौफीक अल्लाह दल आगे ठीक हुआ है 10 बजे हुआ है 2 बजे हुआ है कुल्ल लैल लम तुसिबहु फाक़तुन अबदा यतबल्लुगु रसी लोग इबादत डोड़े तेरे भी डोड़े बडीरी चाय बडीरी जावी बडीरी इज्जत बडीरी किदा तरा लगेगी सूरह वाक़िआ पाबंद सरवाए दमाल द हासिलउल द पार मुंतखल पाक पैगंबर सुबह पूरे तरीके हो अफसोस दार तेरे मुंगा दाशिन लम तुसिब वफाक दहकानी दलंगल के को लाजिम दे गए पेरा लागे तो उड़ी जमारा मरना से मिला से शहीद शेव लागे अपस चला ने मादे में लाजिम से द मदरसी हालात से साल मादवी के मोरी से दलंगल माहाना खर्चा नुल्लस लाख दलंगर मारा खाते नुल्लस लाख लाजिम से प्राथमिक चैम्स का खबर जाती विटिकल मौलाना से वफात में योद्री मैच के हुसने समूह कि सलोरों में मैच को माता और हक मोरी से हुई कि लाजिम से सहाल ले मादवी के से मास रस्पक लाख रुपए और साराना का महाना खाते नुल्लस लाख सब को नारी अल्लाह से बचाओ विदारा तुम कि नुल लसरा का उनका बिलाल पगला आज स्पष्ट और तारीख खूब ली मौलाना से बिलाल से बहुत पूरी दो अगर जोर दारुल हदीस से अगर जोर दफ्तर है को तुरैब बनास से तारीख भी जोर अल्लाह और अल्लाह बीमा होते ही किसे पैसे रखे विजय से पैसे इधर शाम दलांगर माहाना खर्चन नुल लसला के दाम में तरफ पगला के लागा वाई वो तुम मात्र पैसे इस्ता और उकारे तो राजा भी दीन बेगैरत अखलाक ये मदरसा के लिए बेगैरत अखलाक मादवी के माँ बाप हकारिया मदरसा सूरह वाक़िआ चढ़ जबरदस्त भी अलाक़ कीदम के माँ सूरह वाक़िआ और पता है सूख का रिश्ता जगह सूरह वाक़िआ कि जरा पासे तो मानने रम्बस के डर अनवर हक से हज़रत दाखूब मिले अगर पर जरा सीधा सब है वीके हज़री शोरूशी सलाह बहु अलिशी टोल उलमा मुदर्रिसीन तुलबा दारुल हदीस लागुन से अदा खूब तो बखल हुआ ये टोल लागुन से दा तारे कोई जप्पा माता मोरी से भी पास होते के दा खूब तो हुआ आखूब इमा बयान उस्तादान दीन अरियान से खफश बेपाबंदी लगोला किताब सूरह वाक़िआ अर्श पवाई उस भी सूरह वाक़िआ अर्श पवाई लाजिम से मादवी की सूरह वाक़िआ शुरू हुआ दहकानी जो मखदाना अगर मौलाना से हक से दवर ने पसू चंद मखना मुख्तलिफ पर पूरा मकरूल नबी अलैहिस्सलाम रिश्तिया हुई या अरबी शायर ने पयोजिने में हिदाम नुमे हिदाम अगर खल्क तो हुई इदा कालत हदाम फसद्दुहा फइन्नल क़ौल मा कालत हदामी ये हदाम के गल खबर की रिश्ते नहीं गणाए खबर आगला के हदामी हो भाई मैं
زه طالبانو ته وایم دا خو هغه شاعر ویلي د عربي شاعر زه به دا شعر وایم بله اذا قال الرسول فصدقوه فإن القول ما قال الرسول خبر هغه چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم کوي مونږ ټول مال په مخ اخیستو او د مال لپاره مونږ خپل پاک پیغمبر ټول شی ښودلی دی سوره واقعه وایي سلام کوي سوره اخلاص علم دوی دولت ته محترم نبی علیہ السلام فرمایلی من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين چاہتا چاہ اللہ تعالیٰ کا خیر ارادہ اولرلا پدین کی پوئی پدین کی پوئی دا سنوی من يرد الله به خيرا يعطه مالا كثيرا اللہ والا دیر مال بلکن دا سنوی کہ من يرد الله به خيرا يعطه اولادا كثيرا دیر اولاد لا سنوي من يرد الله به خيرا يعطه العهدة عهدة ولا ولدي قميص بمي مرسوبائي سنة لا سنوي من يرد الله به خيرا يعطه النصب العالية بنصب الولد نبي عليه السلام فرمائی يفقهه في الدين بالدين کی پوئی دا انسان بالدين کی پوئی تاسو حدیث ویلی ابن عباس رضی اللہ عنہما دا نبی علیہ السلام ورور دے سکد ترزوے دے خدمت ولو کو دعا ورده کی اللہم علمه التاویل وفقه فی الدین لاو دنوی کہ اللہم آتوی مالا کثیرا اللہ دما دے رول دیر مال والکل سوئی اللہم علمه التاویل قرآن پر تفسیر پویا تھا قرآن پر تفسیر پویا تھا او په دین کې پوهه کا د دین لوی نعمت بل نشته چې انسان ته الله تعالی د قرآن سنت علم ورکړي مولا الفاظ راوي علامه زرکشي وایي چې د قرآن کې صدا پاس او یا زر علم پراتی ما دا خبره راځي مونږ په ګور لاسو مې دې ته خدای چې قرآن کې صدا پاس او یا زر علم پراتی ورته ماته په دې دینه په ډیر دي دا خو دی وي دا والله مې چې شي چې را پاس او یا زر دې په څو تکړه دي په علم غواړي مونږه په الفاظو نه پوهیږو دما یو شاګرد اوس مړ الله دې وبخي هغه ته باجوړ کا ما سلطان ماندل ورسېد مون سیارو دې ورسېد هغه په ماندې کې سره وته حالي علم یجد که یتیما فآوا هغه امام سے په ماندې کې وی علم یجد که یتیمان فآوا وی بخندا شو چې خو درس بیا مون ما دالو بیا په بارو بیا جماعت وی نور مرګی نه سم خیر پکې دا باجوړو قرآن یو الله تعالی قرآن دی یو دا باجوړو دې قرآن باندې ځان پوهه کوي د دې قرآن باندې الله د مونږ تفوسی حدیث راځي ته قیامت پر ورځ باندې الله پاک د هر انسان د خپل کتاب تفوسی یوازې د علماء دا هر انسان کناره نه دی کناره تا زما کتاب ترسو دا ما تاسو له درلېږو تو په دې کتاب باندې ټکی ټکی باندې ځان پوهیږي د دې په معنیو باندې او د دې قرآن شرح د احادیث دا په احادیث باندې پوهیږي څومره پوه چې د نبی اسلام زندگی خپل شوی نه ده اسی په لګي لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة دې نمونه عمل شمائل حدیث یو صحابی مخک روانو نبی اسلام ورپسې روانو داغه دا لنګ د کیټون اخته شوی انسان کی لنگ یا پرتوک نارینا داغه لنگ پرتوک بیا تر نیم پڑھنے پوری یا لگتا تر گیٹو پورو گیٹائی بڑے پڑی اور گیٹائی پڑی سی صاحب فرمائی ماس فرمی در کعبیر فتن اللہ تب پور کی
اوس موږ خپل پیشنونو تباه کړو دا ما پیشن دا هغه لنګ د ګیټونو ښکته شوی و نبي اسلام ته د شاته آواز کوي ارفع ازارک لنګ پورته کا هغه شاته آواز شو چې وی کې دراوله دې څه دا خو معمولی وند کې لنګ دیو دې دومره استعمال نه کوم بیکار ځان نه دی نبي اسلام ته وی چې زما تابعداري کوي پای کې با بني به د زور سوال نه بیگو دا نوی زور سوال نہیں چیزا ماتا بھی داری اللہ پاک دی زمین احساس دخپل پیغمبر سر محبت حسین اور داغا کارلامی و داغا کارون اللہ پاک منتد عرصن خوان اختار نبی رسام صاحب فرمائی لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس تلوت دعال كان خوشا لما پیشن و تا خوشی لما خلاص کاک و تا خوشی ارشی سنگ چه نبی رسام سردار دی داغ پیشن سردار دی داغ خلاص کاک سردار اللہ دے زمان و احساس و محبت پیدا اللہ دے دامد رسا ددین زیادہ کامیاب ہوتی موری سے بھی چیرہ منگا بکال لکھیلی دلوی دوری سو بندوبست کو میں پا اللہ بانے ہوا لگلا اللہ پوشا کار پوشا یو بنیریو اگر پٹیو کرو باران لگے سڑے تاک شو فہمہ کا سبق راگی آپ پٹے پنمین نیم کو وی خدای دا نیم ستاشو نیم دبا شکر کوا سا چیدو اکرا سکے چشپاشوا ایدنا شنا باران شنا باران مجھو اکر اکراگی دیکھا تا سوئی بیویلی چی پاگاڑا ہے سو پخول ہے یہ بغاڑا جو پخول ہے دیر مدد مہمان دویم پالا ہے چوائے کلا چیت پوشا کار مونگ بسو ادھا چال بغول تو بول دے لی بول او کلک وردو ہے جزا کار بارو تا ویڈی دی مادر تا اللہ تا کلک آپر کو عرب مولد آکارو تا مکر آکا دا بازیر علاو کا برخوش تو کلی چاہتا ہوا تماتو ہوا ہے دا بچاتا اللہ بدی خوشحالی کی چیتے تلک لکس پاتے باردہ شہرہ اللہ بدر کی رسنگا جے مدمیم سے بھی چکال لبکہیر منگا دلوی دوری سے بندوبست کو اللہ جیلے توفیق کو زید علم بلکی لنگر دے علم بلکی قربا دے علم بلکی طول مشکلات سے اللہ والا حل کی اللہ مدرسہ دے اللہ پاک دین اسلام یولوی مرکز اگر دی اور دی مدرسے کی سمر ضروریات تھی تعلیمی تعبیری اللہ دے ورد اخبر اللہ محدود خدارون پورے کی وآخر دعوانا